خبر یو اخیری خبر ز کوم ک دلتا شکرازی او زمو پکارونو باندې نمبر جوړی مزاغه ته چیلنج ورکو چې لارډ شاول فند رولا بیا کارونو وکړه بلا دا خلک ماشومان خونه دي دا د دې ټینډر دی الیکشن نمخ کی په 18 تاریخ باندې شوی او تر ازي نن دا خبره کې چې دا زکو مو دا زکو قسم دې کې یو خخته مولا ډیر لا یو بل خبره کدل تر ازي اسي اوري راوري نو په پرې دا کوي څه خراب ده اله به پری دی چې دلته چې چې والي چې خزاني به مې پوګي او زبر روان چې تر سو وسره خزانه ني بدلته مې نه پری دی دا چې کارونه یاد کله دل خزانه راوړي مړه بیا ما و باسه یو غپری دی بس ډیر غټه خبره ده زر عالم سره دې مرګرو دې افتتاح کا د دې جنازګه د سمندر غړي چې دا زما پلار خپل ژوند باندې د دې وعده کړی و بیا موږ دې د فن کې خو نن ما شکر الحمدللہ ٹھیکیدار راو تو دې تمام عالم څنګه چې دې هر اولاد دا خوښ او دا دغه لپاره د فخر خبرې چې د پلار په ژوند دی هغه لوز د پلار د مرګ نه پس دغه هر لوز پوره شي ما پرون لیبر کالج کې مې افتتاح کړی و او نن زه دلته راغلم افتتاح مې موکا دلته د مشرانو یو کمیټي به جوړیږي د دې علاقې د مرګرو د مشرانو په خواهش او د هغې په محنت باندې به انشاءالله دا کمیونټي دا جنازګه جوړیږي. یو بله خبره دلته ما دې ته د مرګرو ته وویل چې ستاسو څنګه خوښه دا کار به هغسې کېږي او که تاسو ته د نور فنډ ضرورت وي که د وزیر اعلی نه ضرورت وي نو چې څنګه مې دا راوړی دی هغه به مړ غواړو چې د پرویز خان د وفاقي ایس ڈی جی نه زبردست چې څنګه د تاسو خوښۍ آسی وکړو بیا دلته د مشرانو یو دا رائے راکړه زه خو ډېر کشر یم زه خو فیصلې اختیار نه لرم اختیار دی لري خدای دا رائے راکړه چې کله دا موږ پوره جوړ کړو نو بیا به دی دا پاسه موږ یو کمیونټي هال غونډه کې جوړ کړو او دا دی راته وسوي او دا ما بنوز ما بنې کاکا ته ویلو چې زما خواهش دار چې دلته چونکې ډېرې کمی دي او غریب خلک ډېر دي واړه واړه کورونه دي نو زما خواهش دار